حکمی سره هم کیږي او د شهید حکمی کې کم کم خلق داخل دي دا وره تقریبا حدیث مبارکو کې د 40 نه زیات افراد ذکر دي دغه حدیث پرانا کې علامه شامی دا ټول تفصیل ذکر کړی دی یو څو ته تاسو ته ذکر کوم چې کم کم شهید په زمره کې داخل دي یو هغه انسان چې په اوبو کې ډوب شي او مړ شي دام د شهید په زمره کې داخل دی دام شهید شو دک کشان یو انسان آسمانی آفت پرالو تندر پرا پریوتو غټه غټه غلیو شو په سرو لګې دو مړ شو لاس سرا یا بل څه آفت د اسمان نه رالو او دا مړ شو دی دام شهید دی دریم هغه انسان چې ایزه شي ایزه مرض دی او په دې ایزه کې دا مړ شي یا د طاعون مرض باندې مبتلا شو یا تبه کې مړ شو تبه کې سخت بخار وي تبه وي بدې کې مړ شو یا د خېټې د درد د وجې نه مړ شو دام په شهید کې داخل دی حدیث مبارکو کې دې ته هم شهید ویل شي دنیا کې خو به سره عامه معامله کېږي آخرت کې به سره د شهیدانو معامله کېږي دک شان مسافر دې په سفر کې دی او دلا مرګ رالو اکسیډنټ وشو نو دا هم شهید دی حکمی شهید کې دام داخل دی یو کافر دی یو باغی دی یو ډاکو دی تا باندې حمله کوي نو تا په حمله وکا استاد حمله خطا شو او هغه خپل حمله سره ته په خپل اولګي دی او مړ شو هم دا شهادت دی د خپل مال لپاره ته چا سره جنگې دی چې حقیقتا هم استعمالو خو ظالم وتانه په زور غستو تو سره جنگې دی در دې چې په دک معامله کې مړ شوې دام شهید زمره کې داخل دی مسلمانانو څومره ملکونه دي د دې په سرحداتو چې کم فوج ولاړ دي مسلمانان یا مجاهدین ولاړ دي او حفاظت د پاره د ملک حفاظت کوي په دې حالت کې دا په طبيعي مرض باندې بیمار شو مړ شو په خپل مرض باندې مړ شو د کفارو په ګولې نه دی لګېدلې سرحدات او حفاظت د پاره ولاړ دي خو طبيعي مرض بیمار شو مړ شو نو دا هم شهید دی د شهید په زمره کې داخل دی دغه رنګ حکومت یو کس قید کړي دي ځان سره خو مظلومه دي اس قسم ګناه په نشتا او قیدی دي دردی چې پاغه قید کې د مرګ رالو مظلومه قیدی چې مړ شي دا هم د شهید په زمره کې داخل دي د کشان یو انسان په خپل بیماری کې انسان بیمار دی هر قسم بیماری دا وتا او 40 پیره دا کلمات ویل لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين 40 پیره او دې بیماری کې د مرګ رالو دا هم شهید دی د شهید په زمره کې داخل دی یو زهريله سیس د لټک در کو مار لړم یا بل زهريله سیس او ټکې در کو دا غینه مړ شوي دا سړی هم شهید زمره کې داخل دی دک کشان یو سړی په ور کې اوس وزیدو مړ شو دا هم د شهید په زمره کې داخل دی زنانه ده د ماشوم بیمار ده حامل ده بده حمل دوران کې دا مړ شو دام شهید ده یا د ولادت په وخت کې څه ټیم چې دا ماشوم پیدا کیږي او دا زنانه وفات شو دام شهید ده دک کشان ماشوم پیدا شو خود د پاکین مخکې بده نفاس چې کومه زمانه د وینه راځي د ماشوم د پیدایش نه پس لا پاک شوه نه د بده حالاتو کې د زنانه وفات شو دا هم شهید ده د شهید په زمره کې داخله ده د شهید پشان اجر بده تم ملاويږي یو انسان د پاغمانه دیوال را لړ شو آبادی پر را لړ شو اکثر دا واقعیا ډېر کېږي زلزلہ شي آبادی را لړ شي هغه رنګ دیوال پر را لړ شو چت نه را پرې وته او مړ شو دام شهید دی د شهید په زمره کې داخل دی یو جنې ده لا واده شوه نه ده او پاک دامن ده او نیک عمل جنې ده بده خپل بچپن کې وفات شو دا هم شهید ده په حدیثو کې د ذکر شته د کشان د دین طالب العلم دی قران از د کوي حدیث از د کوي فقه از د کوي د دین تعلیم حاصلې بده حال کې د مرګ رالو دا هم شهید دی او د شهید په شان معامله بد سره کیږي هغه مؤذن
چې د الله د رضا د پاره د اجر د حاصلولو د پاره اذانونه کوي خلک مسترابلی اگر چې د تنخواه ملاويږي اجرت ملاويږي خو لیکن مقصد اجرت نه تنخواه نه مقصد د الله رضا او اجر دی حال کې د مرګ رالو دام شهید دی د کشان یو انسان د خپل اهل او عیال خیال ساتي داغي د حقوق او خیال ساتي اغه له حلال رزق وروړي د حرامونو محفوظ ساتي خپل د کپړو تنظیم ولکې ضرورت او خیال ساتي دسې سړی چې د خپل اهل او عیال خبرګيري کوي او وفات شو دم شهید دی حلال رزق کټي د کشان یو انسان د تاجر خو دروغ نه وای ملاوت نه کوي دوکا نه کوي او بالکل سچ دیانتدار سره تجارت کوي او په دې حال کې د مرګ رالو دام شهید دی د سره هم د شهید والا معامله کوي تاجر بارکه راضي چې کله یو تاجر حق پرست وي دروغ نه وي ملاوت نه کوي او صحیح تجارت کوي د شریعت مطابق نو التاجر الصدوق الامین مع الانبیاء والصدیقین حدیث مبارک راضي د حشر بعد انبیاء سره کیږي د نیکو خلکو سره به د حشر کیږي چې کم تاجر لګیا دی روپے غټي خو دروغ نه وي ملاوت نه کوي څومره لوی مقام دی تجارت کول پکار دی د کشان هغه انسان چې د امت د بګاړ په حالاتو کې امت فحاشه طرف ته روان دي عریانه طرف ته روان دي فساد طرف ته روان دي هر طرف ته بيدینی ده او دا په سنت باندې کلک ولاړ دي د سنتو اتباع کوي د حل کې د مرګ رالو دام شهید دي د کشان یو انسان د شپې پابندۍ سره اودس کوي په اودس کې ود کیږي اودس یې کړی دی او د شو د مرګ رالو دا هم د شهید په زمره کې داخل دی د سره هم په قیامت کې د شهید والا معامله کی کم سړی چې د جمعې په ورځ باندې وفات شي دا هم د شهید په زمره کې داخل دی کم سړی چې هر شپه سوره یاسین تلاوت کوي د مرګ رالو دا هم د شهید په زمره کې داخل دی د کشان څوک چې د چاش موز کوي چاش تقریبا د 10:30 نه پس د دې ټیم شروع کیږي 12 رکعاتو پورې دا رکعاتونه نقل دي نو څوک چې د چاش موز کوي د کشان هر میاش کې 3 روزې نیسي او وسره وتر دی وتر واجب په سفر کې نه پرېږدي او په حضر کې نه پرېږدي پابندۍ سره کوي د حال کې د مرګ رالو دا هم شهید دی او د شهید په زمره کې داخل دی د شهید والا معامله به سره کیږي کم انسان چې دروازه 15 پیر دا الفاظ وي اللهم بارک لی فی الموت وفيما بعد الموت عدل مرګ رالو دا هم د شهید په زمره کې بعد داخل وي د سره هم د شهید والا معامله کوي څوک چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې هر ورځ سل پیر درود وای حدیث مبارکو کې شته علامه شامیم لیکلی دي هر ورځ سل پیر درود شریف وای هر درود چې وای عدل مرګ رالو نو دته به هم الله د شهادت مرګ نصیب دا شهادت د سه آسان نه دی چې بس پاسانه به ملو شي قسم بغداد د صحابه زندگی وګوره په جړه جړه د الله نه غوسته دي شیخ حسن جان شهید رحمه الله بارک راضی